په نظر که اسمان پاسته ځمکه لاندې په نظر که اسمان پاسته ځمکه لاندې په معنا کې ځمکه پاسته اسمان لاندې. یوه شپه تېره شوه د بلې شپې یوه بجه ده. تا ویل ځمه بیا راځمه سترګې پټې نه کړې او هغه به چا سره وي چېرته به وي څنګه به وي ما خو بېګا د دغه غمه سترګې پټې نه کړې. سلامونه نیکې ښه د احترامات قدرمن ستاسو ورور ستاسو ملګری نورخیال بونیري یم او راسره خواته ډېر قدردان مشر ارشاد دوغړن صاحب ناست دی. درمان صاحب سره به تاسو مرکې کتلي غوښتل مې چې دې نه څه شعرونه واورو اول به ورته په خپل پروګرام کې هرکلی ووایو بیا به د ستاسو لپاره شعرونه ریکارډ کړو. ارشاد صاحب اول درته ډېره مینه او هرکلی په خپل پروګرام کې په لومړي ځل باندې وایو. ډېره مننه. کورم ودان نن سبا داسې وخت دی چې د هېچا سره هم ټیم نشته خو دا پښتو خدمت چې کوم دی نو ډېر خلک کوي لیکن په دې خدمت کې ته هم رالې ستا ډېره مننه کوو. تاسو هم ډېره کورم ودان دروند نظر لرئ او دوغړن صاحب شعرونه درنه ښه بلکل شعر دی چې اول به یو دوه شعرونه د غزل نه مخکې چې جنت جنت نظر دی د جپا نه مخکې نه ته جنت جنت نظر دی د جپا نه مخکې نه ته ستا نه مخکې ته خو زما نه مخکې نه ته جنت جنت نظر دی د جپا نه مخکې نه ته ستا نه مخکې ته خو زما نه مخکې نه ته جنت جنت نظر دی د جپا نه مخکې نه ته ستا نه مخکې ته خو زما نه مخکې نه ته لمبه لمبه ځواني که د مینې په تنور کړه لمبه لمبه ځواني که د مینې په تنور کړه ایره ایره وجود به یې د سا نه مخکې نه ته او دا دوه شعرونه غزل دی چې زه به چې ملګرو د مایاره غورځېدمه زه به چې ملګرو د مایاره غورځېدمه زه چې غورځېدمه بې د یاره غورځېدمه زه به چې ملګرو د مایاره غورځېدمه زه چې غورځېدمه بې د یاره غورځېدمه او زه نتلم میږه دې ته چې نشه دې پکې وکم زه نتلم میږه دې ته چې نشه دې پکې وکم زه خپله په نشه وم د خماره غورځېدمه زه خپله په نشه وم د خماره غورځېدمه او ته لږه د ونې په سپرلي کې ښایسته کېږي ته لږه د ونې په سپرلي کې ښایسته کېږي او زه شوم وچه پاڼه د چیناره غورځېدمه ته لږه د ونې په سپرلي کې ښایسته کېږي او زه شوم وچه پاڼه د چیناره غورځېدمه او ته دومره خودغرضه وي چې نه دې راکتل ته دومره خودغرضه وي چې نه دې راکتل ستا نه لیدمه یاره چې په لاره غورځېدمه ستا نه لیدمه یاره چې په لاره غورځېدمه او شعر دی پکې چې مینه په ما دومره غلبه شوله ارشاده مینه په ما دومره غلبه شوله ارشاده خپو ته د اشنا به بې اختیاره غورځېدم خپو ته د اشنا به بې اختیاره غورځېدمه غزل دی چې څنګه چې ستا ښکلی رخسار پټ دی څنګه چې ستا ښکلی رخسار پټ دی داسې مې زړه کې انتظار پټ دی څنګه چې ستا ښکلی رخسار پټ دی داسې مې زړه کې انتظار پټ دی او د تن جامې خو د ښکلا د خلکه د تن جامې خو د ښکلا د خلکه په دې ښکلا کې خو بهار پټ دی او شعر دی پکې چې زه لوغړن ارشاد په دې خپه یم لوغړن ارشاد په دې خپه یم ما نه په څه باندې نګار پټ دی غزل دی چې دا کلی د ګل شي د ازغو سره دا کلی د ګل شي د ازغو دا کلی د ګل شي د ازغو سره ژوند به تېرومه د تراخو سره دا کلی د ګل شي د ازغو سره ژوند به تېرومه د تراخو سره پاڼې پاڼې شونډې چې را نه کړې پاڼې پاڼې شونډې چې را نه کړې پاڼې پاڼې شوم د اسویلو سره پاڼې پاڼې شونډې چې را نه کړې پاڼې پاڼې شوم د اسویلو سره او له مې له خپو تېر شو چې مې ولیدې اړه مې له خپو تېر شو چې مې ولیدې او بیا دې کمخ پټ ته موسېدو سره ما ارشاد کیسه د محبت کړله ما ارشاد کیسه د محبت کړله شومه لیونی د لیونو سره
غزلې دې کې نور هم دي خو ګورو که نه چې ما کومې غزلې سنډوډ کړي دا هم د چا د مخ په تماشه کې ومه او د چا د مخ په تماشه کې ومه خدای خبر څومره په نشه کې وم د چا د مخ په تماشه کې ومه خدای خبر څومره په نشه کې ومه سپینه رڼا وه چې تیاره جوړه شوه سپینه رڼا وه چې تیاره جوړه شوه ولاړ په تکه توره شپه کې ومه او هسې ساقي ته فکر وړی ومه هسې ساقي ته فکر وړی ومه کني زه ناست په میږده کې ومه خوږې خبرې مې جانان ته کړلې ورته شروع په دلاسه کې ومه زه ارشاد ځان ته خبرېدم چې کله نو سر تر پایه په خوله کې ومه ستا د خوښې غزل ما خوښې غزلې ډېرې کوم یو کړي زه ته ډېر نږدې خوښې شعر خو ډېر دي بس که نه چې او د مینهوالو خوښه نو خوښې به پکې دا ډالۍ کړو چې واړه وربل څه پکې پرې نه دي واړه وربل څه پکې پرې نه هو واړه وربل څه پکې پرې نه دي وران مې کا ګوګل څه پکې پرې نه دي څوکې د بڼو خو دې تېرې کړلې څوکې د بڼو خو دې تېرې کړلې ورکه لکه جل څه پکې پرې نه دي او داسې د کباب غوندې مې اوسېزه داسې د کباب غوندې مې اوسېزه رنګ مې که بدل څه پکې پرې نه دي داسې د کباب غوندې مې اوسېزه رنګ مې که بدل څه پکې پرې نه دي او ټیټ مې که قلم په خپلو وینو کې ټیټ مې که قلم په خپلو وینو کې جوړ که پې غزل څه پکې پرې نه دي او ستا نه لوغړنې ارشاده پټه شوه راولې اجل څه پکې پرې نه دي په یې څلورو شعرونو باندې زه به چې ملګرو دا مخکې یو شعر دی چې په مثال د آخرت ته جهان لاندې په مثال د آخرت ته جهان لاندې په غرور باندې غورځېږي انسان لاندې په نظر که اسمان پاسته ځمکه لاندې په نظر که اسمان پاسته ځمکه لاندې په معنی کې ځمکه پاسته اسمان لاندې دا مکمل غزل دی خو دوه کړی مې تېر شعر کړي قربان ډېره مننه چې ما ویل مرمه ما ویل که مرمه ته راغاړې وتې قربان صنمه ته راغاړې وتې ما د ځوانۍ خواږه لیدلې نه وو د جانان غمه ته راغاړې وتې کیدای شي روغ شمه یقین لرمه که محترمه ته راغاړې وتې او غمه زه ټولې دنیا پرېښودمه یو ستا منمه ته راغاړې وتې او خیاله دا دومره انتظار د څه و چې ما ویل ځمه ته راغاړې وتې ډېره مننه ارشاد لوغړن صاحب ستاسو کوو چې موږ هم وخت راکړو بیا له دغه کتونکو کوو چې تر دې دمه موږ سره دي تر بل پروګرام پورې اجازت غواړم د لوی الله په امان